بسم الله الرحمن الرحیم درنو ریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې وکړي تر دې د ما روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدرمن ریدونکو همدا شی به تاسو اسلام او ټولنه خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او له شمشاد رادیو په ژوندۍ بڼه اوري محترم ریدونکو زموږ د خبرونې نننې موضوع د خبرو آداب او تزنګړې شوی خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په استودیو کې تل پسیر نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو همدا شی به کول شي د خبرونی سره اړیکه ونیسي او د موضوع په اړه د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړي هغه محترم اوریدونکو چې همدا اوس د شمشاد رادیو او ریکول شي په دې شمیره اړیکه ونیسي 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس ریحان صاحب خلاص ته استودیو مشه هر کله راشي ډیره زیاته مننه قدرمن سیرت صاحب خوشاله او سوکاله اوسئ ریحان صاحب نن موضوع د خبرو آداب ته ځانګړی ده ډیر ښه نور برخو ته نور پښتنو ته مرزو خو په سر کې په دې رڼا واچو چې په خبرو کې نبوي اخلاق څه ډول دي الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والارضين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين الطيبين الطاهرين اما بعد سیرت سے محترم تاسو ته تخنیکی همکارانو ته په هیواد کې او د هیواد نه بهر د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو درنو کتونکو ته د اسلامي برنامو شایقینو ته او خپل مینوالو ته خويند اورونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعلیکم سیرت سے محترم لمړی باید چې ستاسو سوال تر اعظم نو دا وایم چې جبا د الله العالمین جل جلاله نعمت بله ټول نعمتونه خپل ځای کې سیدی د الله العالمین پیرزوونه ده الله العالمین جل جلاله په ټولو خلکو باندې خصوصا په انسانیت باندې احسانات کړی دي او په مسلمانانو هم بیخي ډېر احسانات کړی و ان تو نعمت الله لا تحصوها یا لقد من الله على المؤمنین اذ بعث فيهم رسولا چې په دې دواړو کې د نعمتونو دغه کړه نعمتونو تذکره راځي دا چې خبرې کول د انسان د پاره یو کمال دی بله هغه خبرې چې واقعا د انسان نه انسان جوړوي د انبیای کرامو خبرې وي بله هغه خبرې چې ټولنه د فلاح او د کامیابۍ طرف ته وړي د انبیای کرامو د هغوی د منونکو د تابعینو د تبع تابعینو د علماو خبرې دي او تر قیامت پورې یا د خو خلکو د اولیاو د اتقیاو د صلحاو د علماو د مفسرینو د محدثینو هغه خبرې دي چې ټولنه اور باندې تړل کیږي او ټولنه اور باندې روغیږي او دوی روغی طرف ته ورځي ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دي چې خوله خوله مبارکه خوله غاخونه مبارک خوله شوند مبارک خوله جبه مبارکه درلودله خو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام نه ډېری خبرې کوله او نه ډېری چغې وهله او نه ډېر سلو خبره کوله یعنی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام با چې خبر کوله ډیره تیزه به ام نه کوله بله ډیره به په قلار ام نه کوله خبره به درې ځل تکراروله او درې ځل یې ځکه خبره تکراروله امام بخاری رحمه الله لیکلی دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اره خبرې درې پیری تکرار بله د امت د پاره دی کې خدرس پرو دی هغه درس دا دی چې هر کله تاسو یو چاته خبر کوئ نو تر هغه پورې خپل خبر مو درو چې جانب مقابل هم پی نه پوي کړي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام با دغه خبرې کولې په خبرو کې سړی باید آداب په نظر کې ونیسي تاسو پښتنه رانه د نبوي آداب وکړه بله دا وړه ژبه دا وړه خوله دا ورکوټه او کم علمیت څنګه به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه خوږې خبرې هغه خبرې چې الله العالمین جل جلاله خپل خبرې غني یعنی هیڅوک با داسې دنیا ته نوی راغلی نه براشي چې څوک وایي چې زما د دې زوی خبرې یا زما د شاګرد خبرې یا زما د استاد خبرې دا ټولې زما دي بله خو الله العالمین د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې خپل خبرې غني و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى زما محبوب محمد رسول الله چې خبرې کوي دا د ځانه نه کوي او ای خبرې نه کوي بلکې خبرې زما دي جبد رسول الله ده خبرې د الله العالمین دي شونډې د رسول الله دي خبرې د الله العالمین دي خوله مبارک او غخونه مبارک د ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام به دونه خوږې خبرې کولې چې په مجلس باندې به صحابه کرام نه مړېده او هیڅوک به دا ثابت نه کړي چې چیرې وفد راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته
او بیا هغوی بیرته د نبی علیه صلات وسلام نه ناهیلي یا نه امید تللی دي نه بلکې ایمان یې راوړی دی. بله چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبرې لیدلې دي او د نبی کریم علیه صلات وسلام د خبرو خوشبویو آداب لیدلې دي او هغه خبرې کنټرول کړي دي. د دې نه به کمال نور چوي چې لس کاله خپل خادم حضرت انس ته دونه نه وایي چې د دې ځینه پاڅېږه او نه دا ورته وایي چې دا کار دې ولې کړی دی. من خپل اسکر ته، خپل باډي ګارډ ته، خپل کشر ته، خپل اولاد ته، خپل ورور ته، خپل مامور ته، خپل معلم ته، خپل ماته ته د ورځې څو ځل وایو چې دا دې داسې وکړو، دا دې داسې وکړو، دا دې هغسې وکړو. ګوره نبی کریم علیه الصلاة والسلام داسې نه کول. نو زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ټولو امتیانو باندې غږ کوم چې راځئ په خبرو کې د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د خبرو آداب باندې نظر ونیسو. چغې نه، ډېرې سلو نه. بعضې خلک داسې په مکیز باندې غږي، بعضې مولیانو کې داسې شته دی چې داسې د ښځو غوندې پېښې کوي. ما یو چاته وویل مل په دې آواز نه خوږېږي، که ته وایي چې په دې به د آواز خوږ شي. ترنم ځان ته یو حد لري، په دې ملک کې ترنم بادشاهان موجود دي، هغه کولی شي ډېر ښه ترنم وکړي، په تقریر کې ترنم وکړي، په شعر کې ترنم وکړي. دا خو ترنم هم نه دی، دا ته چې وایي. بیا رادیو کې د میک شاته چېرته پټ سړی ناست دی، بیا داسې خبرې کوي چې خلک فکر وکړي دغه هلکه مکمل ښځه لګیا ده خبرې کوي. یعنی دغسې کول پیغمبر علیه الصلاة والسلام لعنت په هغه چا ویلی چې هغه مشابهت د ښځو سره کوي. یعنی د ښځو د نر د خبرو به د ځمکې او د اسمان فرق وي سره. نو قدرمن سیرت صاحب، مننه کوم د تانه چې داسې یو ښکلې موضوع د انتخاب کړی ده. نو خلک باید فکر دا وکړي چې د نبی کریم علیه الصلاة والسلام سنت په خبرو کې دا عملي کړي. نه ډېرې خبرې وکړي بیخي، نه ډېرې کمې خبرې وکړي. ګوره ډېر په صراحت سره محبوب علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې هر کله خبره کوئ د خیر خبره کوئ، او که د خیر خبره نشئ کولی چپ شئ. نبی کریم علیه السلام دا ویلی دي هر هغه محفل، هر هغه مجلس چې هغې کې د الله او د الله والاو خبرې نه کیږي مه ورځئ. بله هغې نه ځان ته کینئ. خو که چیرې داسې محفل او داسې مجلس و چې هلته ښې خبرې کېدې، خوږې خبرې کېدې، بیا ډېر په بیړه باندې ورشئ. مننه ریحان صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړه. وعلیکم السلام. زما دوه پښتنې دي چې ایران کښې زما تره زوی اوسېدو، نو ورته راتورې کړه. راتورې کښې ور سره وه لور ناسته ده، بس ماشین مړه شوې ده، اوس هغه مړه شوې ده. اوس هغه ښځې کور نه ته په کار شي زما هغه وایي چې دا ګناهګار دی. آیا دا ګناهګار دی او که نه؟ غلطي کښې شوې ده که نه؟ بله پوښتنه. یعنی د واده نه مخکې مهر اخیستل څنګه دي؟ همداسې ده. سمه خبرونه ګوره. ریحان صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه ریحان صاحب راځو همدغه د خبرو په ادابو باندې غږېږو او څو مثال یې راخلو چې په ټولنه کې څه ډول خبرې خلک کوي. یو مثال، بعضې خلک چې خبرې کوي د کومې موضوع په اړه، اکثره وخت خو زه مونږ الحمدلله ټول مسلمانان یو، بعض اکثره ځایونو کې که کله د اسلام په اړه څه خبره راځي یا د یوه موضوع په اړه خبره راځي او خبرې کوي په هغه باندې غږېږي، نو یو نفر مثال خپل استدلال کوي، هغه هم د ځانه مقابل جانب هم یو څه استدلال کوي. مقابل جانب استدلال سمي خواتمن دا خو نه غواړي چې کم راشي د هغه په مقابل کې، نو ورته وایي چې دا خبره تا چا کړي، وایي فلانکي عالم کړي. نو تر څو دا کم رانه شي هغه عالم پسې هم سپکې او بدې رد وایي چې هو هغه په څه پوهېږي، ځکه دلته دا کم راځي. دغسې خبرې کول دا د شریعت له مخې څنګه دي؟ ګورئ سیرت صاحب محترم، د افغانستان د نه جوړېدلو ډېر علتونه دي. بهرنۍ مداخلې پکې شته، داخلي مافیا پکې شته، خو یو د نه جوړېدو علت هم دا دی چې دې ملک کې خبرې ډېرې دي. کار کم دی، دوه کاره پکې ډېر قوي دي. یو پکې د ډوډۍ خوړل ډېر دي او یو پکې خبرې ډېرې دي. کم قوم چې ډوډۍ ډېره خوړله هم ګټه نه شي درلودی، او کم قوم چې خبرې ډېرې کولې هم ګټه نه شي کولی. دا مې ولې درته ویلي، هوټلونو کې کینې او بیا ناست دي. د ټولې دنیا سیاست راغونډ کې هلته به لګیا یي، مطرح به کړي، صحیح ده؟ هلته به لګیا یي، بس دا خبرې به کوي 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 کوي.
اتاق کې بکینی، وجره کې بکینی، دفتر کې بکینی، خپل دم لاس ته اتاق کې څلور پنځه شپږ ملګری چې اوسې دې برابر ملګری شي، اول خو په چی سره نه جوړیږي، د چین بعد بیا په اجتماعي صفحاتو سره نه جوړیږي، بیا چې اجتماعي صفحات هم سره بند کړي نو بیا یو موضوع منځ ته راواچي، نو په هغې کې یو جانب دلیل وایي، دا بل جانب ورسره کلک نښتی، دې هم دلیل وایي، هغه ورته وایي چې ما عالم نه اورېدلی، ستاسې د قول مطابق لکه قدرمن سیر صاحب تاسو چې ویلې بیا هغه عالم پسې هم بدرد وایي. دا اوس د جهالت انتها ده، ځکه هر کس که نداند و نداند که نداند در جهل مرکب ابد الدهر بماند. یو سړی نه پوهېږي او په دې هم نه پوهېږي چې نه پوهېږم. ګوره، یو سړی نه پوهېږي، په دې هم نه پوهېږي چې نه پوهېږم، ځان ته ناپوه هم نه وایي، در جهل مرکب ابد الدهر بماند، دی به ټول عمر جاهل مرکب وي، دی به ټول عمر په جهل کې، هغه دغسې خلک وي. بلې، څه رقم خلک وي، دغسې خلک وي، استدلال نشي کوي، خبر نشي کوي، او ته چې د عالم حواله ورته ورکړي هغه پسې هم خبرې کوي. بله، یو دا موضوع. اول دا د وجرو ناستې ولاړې او د دفترونو ناستې ولاړې سیره صاحب، دا د سنت مطابق نه دي. بله، بعضې پکې غځېدلې، بعضې پکې زنګون کېش ناست وي، بعضې پکې ډېر خواره واره ناست وي. یو سړی چې راننوځي دا ټول مجلس باید ورته ودرېږي، که ورته ونه درېدی ځان توهین یې ګڼي، نبوی اخلاق دانه دی. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې څوک رانه ته سلام واچو، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، خدای دې راوله، کین ټول خاصته ټول خوشاله استه کین، صحیح شو؟ بله، کچیری نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو سړی د دې لپاره د یو چا سره ودرې چې دا سړی مجبور په پاسې دوکي چې د تزه پرې دی، دا عظیمه ګناه وکړه. بله، د بخاری شریف حدیث پیغمبر علیه السلام د دینه منع کړ. نبی کریم علیه السلام یو ځل رانه وته ټول صحابه کرام ورته ودرېده، نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک ورته ویل چې داسې مه کوئ، که چیرې سړی په خپل شوق باندې ودرېږي خو ډېره ښه خبره ده، پروا نه کوي، خپله مینه باندې یو سړی ودرېږي، خو که یو سړی غوښتنه دا کوي چې باید ټول مجلس ماته ودرېږي نو دا صحیح نه ده. دویم، من ریحان صاحب نورو برخو ته راځو، خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مه ځئ، له خپرونې سره پاتې شئ. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مو شیخ خپرونې ته. ریحان صاحب راځو بیا هم خپلې موضوع ته، چې موضوع مو د خبرو آداب دي. نن سبا ډېری خلک خبرې چې کوي ټلیفونونه او موبایلونه هم دي، په موبایلو کې نو قسم قسم خبرې دي، راځو د موبایل آداب ته چې شرط څه خودلي. ګورئ سیرت صاحب محترم، خبرې په مجموع کې خبرې دي، ټلیفون کې صحیح ده، لیندار ټلیفون وي، دفتري ټلیفون وي، موبایل وي، د ځان سره وي، همداسې خبرې وي، خو سړی باید خبرې خوږې خبرې وکړي او سړی بې مطلبه خبرې ونه کړي. بعضې خلک وي سیرت صاحب خپل ټلیفون یې پرې کړی، تا ته به زنګ ووهي، لګیا به ښه جوړې ښه تکړه یې، ښه جوړې ښه تکړه یې، والکه ښه جوړې ښه تکړه والا، خو خبره دې وکړه، صحیح ده، ښه جوړې او ښه تکړه یې، بیا بله درته وایي نور پسې څنګه یې، نو نور سره یې تاسو کار دی چې نور خلک څنګه یې، څه رقم نه، خپل مطلبي خبرې دې کوه. یعنی په هر وخت کې ډېرې خبرې کول دا د اصولو نه، د آدابونو خلاف دي. بعضې خلک دونه ډېر کړتېږي، دونه ډېرې خبرې کوي چې د سر مازغه به دې خوږ کړي، په خپله خواسې مزغونه خلاصي، ځکه چې ډېرې خبرې کوي خو هغه سره قدر د دې نشته دی چې دی د خپل ماغزه په کار واچوي، خپل انرژي په کار باندې واچوي، او دی بالکل داسې خبرې وکړي چې هغه د بل دپاره هم ګټه وي، د دپاره هم ګټه وي، د ټولنې دپاره هم ګټه وي. نو کله چې دی داسې نه کوي، په ټلیفون کې ګډې وډې ویل، په ټلیفون کې بدې خبرې کول چاته، په ټلیفون کې ډېرې خبرې کول، یا د خپل ټلیفون غږ دونه جي کول، په هغې باندې داسې یو چی پرېښودل که چیرې اتاق کې څوک چا سره پراته وي ودوي، نور ملګري هغوی ته پې تکلیف ورسېږي. دا ادب دا خلک په نظر کې نه نیسي، خبرې دي لوړ له ورځو ورباندې لګیا دي، په موبایلونو باندې لګیا وي، همداسې لګیا وي، حتی د جمعې د خطبې په وخت کې لګیا، امام خطبه ورکوي، دی لګیا دی خبرې کوي، دی لګیا دی خپلو کې لګیا دي، سره ادیره کې به مړی شوی، عالم به لګیا وي تقریر به کوي، دی به خپلو کې درې درې څلور څلور سره یوځای شي خبرې به وکړي. یعنی په ټلیفون کې خبرې کول، همداسې خبرې کول، په محفل او په مجلس کې خبرې کول، سیرت صاحب محترم د خپل ادب لري، د خپل اصول لري. ادب او اصول دا دی سړی خوږې خبرې وکړي، نه ډېرې اوږدې خبرې وکړي، نه ډېرې لنډې خبرې وکړي، نه ډېرې سلو خبرې وکړي، نه ډېرې تیزې خبرې وکړي، او داسې خبرې وکړي چې په هغې باندې مطلب او مقصد مرتب وي، په هغې کې یو مطلب پروت وي،
هغه کې یو مقصد پروت دی چې نه پکې مطلب وي او نه پکې مقصد وي، بیا خو اوتی بوتی دی. یعنی دغه فضول خبرې کسو کوي جرم دی؟ او بالکل، دا بے ځای خبرې کول، فضول خبرې کول. ما مخکې تاسو ته ویلې چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې خبرې وکړي خې خبرې وکړي یا چپ شي. بله، د همدې نه معلومیږي دا شارحین د احادیثو لیکي چې پیغمبر علیه السلام اشاره دې ته وکړه چې څوک غږیږي نیک دی وغږیږي، خوږ دی وغږیږي. خو هر کله چې دی نه خوږ غږیږي نه نیک غږیږي، بیا د ده لپاره چپوالی بهتر دی. او چې څوک چپ وي، بله، د هغه ابرو او حیا هم پر ځای باندې وي. چې کله غږیږي نو طبعا مجبوره دی چې دی یو څه ووایي په هغې کې تاوان وشي. لکه بعضې علما زموږ داسې دي چې تقریر د ودرېدو چل بیا نه ورځي، موضوع په ځای باندې پاتې، هلته مړی شوی دی د واده خبرې کوي، هلته واده دی د مړي خبرې کوي، هلته بل مجلس وي دی پکې نورې خبرې کوي، یا په عامو مجلسونو کې. نو سیرت صاحب، هر څوک چې خبرې کوي باید بې ځایه خبرې به نه کوي، زیاتې خبرې به نه کوي، او د مطلب نه به ډکې خبرې کوي. سړی چې کله په مطلبي خبرې وکړي، مقصدي خبرې وکړي، هغې سره مشکل حلېږي. مننه ریحان صاحب. راځو بیا هم خپلې موضوع ته. بعضې وخت کله ناکله یو څو غوسه کېږي، په کنځاو شروع کوي، دین مذهب ته کنځا کوي، او داسې الفاظ نور استعمالوي چې لکه څنګه چې دین او مذهب. اوس راځو دلته دې ته چې دغسې خبرې کول ایمان ته څومره زیان رسوي. ګورئ، دا خبرې نه دي، دا خبرې نه دي. موږ چې کله خبرو د خبرو په رابطه باندې بیان کوو، نو خبرو نه هغه خبرې مراد دي چې په هغې باندې مطلب او مقصد وي. یو سړی دی په خبرو کې دونه هایی کېږي، دونه پکې د ګیره وځي چې ایمان ته کنزل کوي، قرآن ته او اسلام ته کنزل کوي، علماو ته کنزل کوي، دا ایمان په خطر کې نه واقع کوي، بلکې د ایمان نه خلاصي، د ایمان نه خلاصي. ځکه په همدې ژبه سړی مسلمان هم دی، او په دې ژبه باندې انسان کافر کېږي هم. په دې ژبه ښځې سره نکام تړل کېږي، او په دې ژبه باندې طلاق هم واقع کېږي. اوس خوښه د سړي ده چې ژبه بې ځایه مصرفوي او که بې ځایه نه مصرف. ګورئ، حدیث شریف کې راځي چې دا ټول د بدن اندامونه جوارح دا ژبې ته جرګه کېږي په سار کې، چې موږ ټول تا سره تړل شوي یو. که چېرته تا ښې خبرې وکړې، موږ به ټول ښه حرکات وکړو. خو که تا ګډې وډې وویلې، غلطې خبرې دې وکړې، بې ځایه خبرې دې وکړې، نو بیا موږ مجبور یو چې موږ جنګ وکړو. نو ژبه چې سړی خوځوي، او ګورئ پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مبارک اشاره هم دې ته کړې ده چې کامل مسلمان هغه څوک دی، کامل مسلمان هغه څوک دی، المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. اېده د ژبې د ضرر نه په امن وي، او اېده د لاس د ضرر نه په امن باندې وي، د سړی کامل مسلمان. دلته اساسي موضوع دا د قدر منسی راځي. او سړی دی هغه خبرې کوي، په خبرو کې هغه دین او مذهب کنځي، نو دی پرې د ایمان نه خلاصېږي. ولې؟ ځکه پرې د ایمان نه خلاصېږي چې دی توهین د شاعر الله کوي. بله، او توهین د شاعر الله دا کفر دی. هر څوک چې کوي، هر هغه څوک چې دینونه او ادیان کنځي یا نور کنزل کوي، نو دا سړی د ایمان نه خلاصېږي. دی باید کلکه توبه وباسي، الہ العالمین جل جلاله ته رجوع کی. او دا بدبختانه په ټولنه کې بیخي ډېر نران خو پرې د خزم په دې مرض باندې اخته دي، هغه هم کنزل ډېر کوي، بیا په درد وي په کنزلو کې. د مثال په طور اولاد سره جنگ وي، دین ته پکې خبرې کوي، استاد ته خبرې کوي، اتا په استاد دې لعنت وي، نو په ځان باندې ولې لعنت نه وایي چې تا دغسې زوی راوړی دی، تا بیا دغه صحیح پالنه نه ده کړې، اته بیا ناسور درد دې نه جوړ کړی ټولنې ته دې وړاندې کړی، نو هغه په معلم او په استاد باندې نه جوړېږي. په دغسې خبرو کې باید سړی ډېر احتیاط وکړي، اګر چې ډېر خلک په دې باندې وسخته دي، خو زه امید لرم چې دوی ستا برنامې تعقیب کړي، او دوی د علماو خبرې تعقیب کړي، خود به خود به دوی د داسې حرکاتو نه واوړي. مننه ریحان صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، پوښتنه وکړئ. ورور زه سوتري پوښتنه لرم. ملاقات ما خاون مې دا کرکټو نه کې څه کوي ورته کې پیسې په دې ډول څنګه دی چې ما هو ته کوم ځو ته مولې د څه کې چې دې یو لازمه دې کور دې ژوند دې دا څه نه مې خبره مې یو او بل دا څه مونږ نه پیږه مو تاسو ته څه مونږ کاغه وکا مونږ نه کوي او نور څه نه پیږه کار شپه کله مې وایو سره او ته مونږ نه کاخر وډار سم دې هغه کې چې مې مو ته څه څه ټول په نه څه کاغه مو په نه څه دې هیڅ مې دې دا ولې دې وځه څه دا
شخصی نمبر به زمان تخنیکی هم کار اندر کی ریحان صاحب راځو تلیدونکو پوښتنه تم راځو مدینه پوښتنه و ایران کې متر زوی او تراکتور وی چلاوه د سر خپل لور په ټریکټر کې ناس سره هغه لوري غرزيږي او وفات کیږي اوس حتی د کورنۍ غړي دا مجرم بولی او د کور نیم په منډه کړی دی وایي چې ته مجرمې شرط څه وایي مننه خورې هر خور چې پوښتنه کړې ده قدرمن سیرت صاحب مننه ورنه کوو خو ډېره مهمه خبره دلته دا ده ګورئ پلار هیڅکله اولاد نه وژني بلې ډېر بدبخته پلار کوي ممکن داسې حرکت وکړي هغه هم په داسې یو حالت کې چې د خپل مازغه د لاسه ورکړي په ټکټر کې خپله لور ورسره کېناستل بیا د هغې غورځېدل وفات کېدل زویم پلار بیا هم ورباندې همدومره دردېدلی وي لکه څونه چې پیدا خلک نو په دې کې پلار دپاره هېڅ شی نشته او نه په پلار باندې څه د خلکو د طرفه زور او یجبر شي چې دا د کوره پسې واخلي بلکې بس د هغې خپل اولاد دی ورته ورسېده که چېرې هغه په دې پوهېږي چې ده بې احتیاطي کړې ده د بې احتیاطي کړې توبه دې وباسي روژې دې ونیسي الله العالمین جل جلاله نه دې بښنه وغواړي که ده بې احتیاطي کړې زه به تا ته اوس بې احتیاطي ووایم اوس یو څوک د موټر چلی شترنګ ته ناست دی خو شاته ماشوم 15 کلن یا 16 کلن ماشوم په سیټ ولاړ دی او شیشه ورته ښکته کړی دا بې احتیاطي ده دا بې احتیاطي ده ماشوم د شیشې نه سر د باندې راوسي دا بې احتیاطي ده نو ټریکټر کې خواسیم شیشه نه که روسیه ټریکټر خو هغه کې خو بیا ازیا بندو که د عام ټریکټر وي خو په هغه کې خو بیا شیشه میشه هم نه وي نو که ده بې احتیاطي کړې وي خو الله العالمین جل جلاله نه بښنه وغواړي خو زه فکر کوم چې پلار په حضور دا لور نه دا غورځول خلک حق نه لري چې هغه پسې د کوره وخلي یې د کوره وشړي مننه ریحان صاحب راځو د دې خور بله پوښتنه دا وده ویل چې که د یو چا واده وي او د خپل واده نه څو ورځې مخکې مهر وغواړي او له مېړه نه یې وخلي مصرفولی شي که نه ځواب ترې راځو خو اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم سلام مهرباني پوښتنه وکړئ خورې مهرباني پوښتنه وکړئ ما یو څو کاله مخکې زما یو ماشوم ته ناست و چې هغه زما د نورو کورنۍ څخه غړو واسطه باندې ما لرې کړی وو زما ژوند ډېر خراب دی مېړه سره مې جنجال ډېر زیات دی بدې ورځې راته کوي ډېر کمزور راته کوي زما د مولۍ صاحب دا پوښتنه دا خاص دی چې کوم کله مېړه سره خوله واخلم نو زما خو په سکونه نه وي د سره دا ما ته په ډېر بدې راتې وایي ډېر چټې څو ډېر سپک نظر راته کوي وایي څه وایي ښه نه زما یې صحیح نه کېږي د مولوی صاحب شمیره به زموږ تخنیکي همکاران در کړي مولوی صاحب ریحان صاحب راځو د مهر پوښتنې نه هغې ته به وروسته راشو د دې ځواب ته راځو د دې خور پوښتنه وویل چې څو کاله وړاندې ماشوم د کورنۍ د غړو په وینا باندې لرې کړی وو خو هغې نه پس دوی په کور کې جنجال دی او تلې د مېړه سره جنجال وي او مېړه راسره جنجال کوي او راته وایي که شرم نه وی نو دغه ډوډۍ مې هم نه درکوله ویل که زه دې مېړه سره جنجال وکړم او د هغه خبرې سره عکس العمل زه خو په دې کې ګناهکاره نه یم ګورئ خویندې باید دا یوه خبره واوري هغه دا ده په کلو غوږونو دا د چا مزدوران نه دي مېړه دانه شي ویلی چې دا ښځه زما مده اوس خبره ده دا وایي چې که شرم نه وی ډوډۍ مې هم نه درکوله نو دا ته داسې قوي ډوډۍ مار راغلی وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها رزق وده الله العالمين کړی ده او د ښځې ډوډۍ جامې نفقه کالي کور اتاق دا په مېړه باندې شته که دا څوک نشي کولی بیا دې واده نه کوي بله هېڅ واده دې نه کوي واده ته څه ضرورت دی بیا چې واده یې وکړه د ښځې د هر څه ورباندې شته نو دا ښځې ته نشي ویلی چې که شرم نه وی ما به تا ته ډوډۍ نه درکوله دا څونه بېغیرته خبره ده څونه د دین او د شریعت نه خلاف خبره ده چې یو څوک یې چاته کوي ښه خبره دا ده خورې که چیرې ځان هم داسې غلی ونیسي او د خاوند نه د خپل حقوقو پوښتنه نه کوئ بیا به دا خاوندان بیخي هم داسې وي چې دی به بېځایه بېځایه ځان برکسترګي او سرسترګي معرفي کوي ښه خبره دا ده چې جنګ جدل ورسره وکړي د خپل حقوقو پوښتنه ترېنه وکړي د خپل حق پوښتنه ترېنه وکړي هغه ښځه باندې هم د الله العالمین لعنت ورېږي چې خپل مېړه بېځایه تنګوي
بی ځای تنګوي، بی ځای الزامات پې لګوي، بی ځای تورونه ور باندې لګوي، نقصانات ورته رسوي، میړه ته خیرا کوي، میړه سره داسې چلن کوي لکه د یو پردي غوندې که نه، دا ښځې بیا ګناهګاران دي. او د دې نه علاوه که میړه چېرته ښځې سره دغسې زندګي او داسې ژوند کوي چې ډوډۍ نه در کوم او دا نه در کوم هغه نه در کوم، داسې نه ده، دا د ښځې حق دی. نو ته کولی شي د خپل حق غوښتنه وکړي د خپل میړه سره په دې جنجالو کې، شریعت په دې کې کوم ممانعت نه کوي. مننه رحم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زبیر زموږ غږ اوري؟ زبیر که زموږ غږ اوري مهرباني. فکر کوم د دوی په ټلیفون کې ستونزه ده. رحم صاحب راځو د مخکې مهر خبره وکړو. د مدینې خور پښتنې ته راځو چې د واده نه مخکې مهر اخیستل او مصرفول، هر کله چې یو جلۍ نامزاد شوه د خپل خاوند سره، دا کولی شي چې د مهر اندازه خو به تعینېږي. ښه خبر دا یې چې تنها په نامزادۍ باندې اکتفا ونه شي، بلکې نکاح وتړل شي. که نکاح وتړل شي دوه ګټې به وشي. لومړۍ ګټه به دا وي که دا ښځه او مېړه په موبایل کې خبرې کوي، ناجایز به نه وي. اتمی او مشوره سره باید وکړي، خو دا دونه دسکولونه چې ګرځي خو موبایلونه خو به پکې نو یو موبایله خو نه وي، دا خو انټرنیټ او کیسې او دا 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 جنجالونه خو لابسې پسې شته. کنه موضوع دلته دا ده چې نکاح وتړل شي، موږ چې زور په دې باندې راوړو چې باید نکاح وتړي، دا ضروري ده. ځکه ضروري ده چې د ښځې او د مېړه مشوره د واده دپاره، څه رقم جامې اخلي او چېرته واده کوي، دا خو ډېرې خبرې که نه، دا خو ډېرې کیسې، نو دا به سره کوي ناجایز به نه وي. او کله چې نکاح وتړل شي کولی شي دا خپل مهر والي. خو دغې موضوع ته راځو، لکه د خور چې اوس ویلي دي چې ما د خپل مېړه نه پیسې واخیستلې مخکې دې نه چې واده شو، یا یې واخلمه ته نه وای اخله، مصرف یې کړه، یاد یې ساته، کولی شي بیا په مهر کې مېړه درته حساب کړي. مننه ده هم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې ما ملا صاحب نه یو هغه پوښتنه ده چې یو لیور مې ګټه ما سره له ور څخه راځي دی لیور مې د یورګان مې دی نو د لیور سره ما دومره کومه کړې ده ما دی امداد هر کومه دې به چې بنه پاتې کیدل ما به دا چې قانون باندې سره ګرځول حتی خپل شوتې مې ورکړې دي دې اولاد پاتې شي قانون مثال هر کوم کومه کوي یو نیم کال کېږي چې زما ورور مړ شوی ده ما ته یې د ورور تانای راکړه ما سره یې جنګونه کړ یو کلي کښې اوسېدلو بد عمري وه درې کاله مړی شو دی قطه کړه بیا لاږي چې موږ راغلو ده خوا ته په دښته کښې نجای جوړ کړه دلته موږ پسې راغی نو ما ته چیګې او ټیکې خبرې کوي که نه وکتر وایي یوه یور مې بله یور مې بله یور مې زه خپله مدرسې ته ځم قرآن شریف یم آیا د دوی په مقابل کښې زه ملا ریحان نه دا سوال جواب کوم چې زه به څه وکړم دوی سره زه څه رقم وکړم د ما هره ثانیه چې زه مې اوبه وپسېږي مکمل دغه یو زما په ما ډېر زره مې سړي لګولي دي چې ما ته وایي اوس یو نه کېږي نو دوی ما سره هر رقم هغه کوي مشکلات راته پېښوي د یو شي نه نه یو شي نه مشکلات ډېرې مې ځوروي. خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. ریحان صاحب راځو دې خور ځواب ته چې د لیور په مقابل کې څه باید وکړي. دې خو ډېرې اوږدې خبرې وکړلې، زه د خبرو په سر او په بیخ باندې پوه نه شوم چې څه ویلې، خو فقط خپل نوم مې پکې واورېد چې سر کې هم زما نوم واخېست او هغه هم غلط واخېست او منځ کې هم واخېست. پوښتنه داسې وه چې یو لیور دی وویل اولاد مې نه پاتې کېده، خو دوی هغه خپل احسانونه یاد کړل چې دا کومک بالکل ټول کومکونه مې ورسره کړي په دلته په کور کې جنجال بیا چېرته بل ځای ته لاړو هلته هم راپسې راغی ترې نه خلاصېږو او جنجالونه کوي څه باید ورسره وکړي. اساسي پوښتنه دا ده سیرت صاحب محترم چې ولې جنجال کوي؟ بلې د دې ولې ولې زه دا نه سیرت صاحب پیدا کوي شي او نه مفتي ریحان پیدا کوي شي. بلې صحیح ده، دغه ځای به دوی پیدا کوي. ممکن دا لږ د ورور سره مشکل لري. اوس لیور دومره صلاحیت لري چې خپل ورندار سره اوس راځم دې ته اوس دغې ته راځم ورندار دونه صلاحیت نه لري چې بې اجازې د خپل مېړه خلکو ته شیدې ورکړي. دا لیور پردی دی. بلې ورندار د مېړه د اجازې نه بغیر دغسې احسانات لیور سره نشي کولی لکه دا دې چې کړي دي. دا یو دا یوه مسله. بچې نه پاتې کېدل تا ته خیر چې نه پاتې کېدل نو تا څه کوو؟ هغه انساني همدردي په خپل ځای باندې شته. بلې خپلولۍ همدردي په خپل ځای باندې صحیح ده. مېړه به دې مور سره کوله تا به هم کوله مشکل نه و، خو دغسې کول چې بیا د دې لیوره نه بیخي د ځان دپاره یو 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 دغه جوړول یو مشر جوړول بیا خو به دا مسایل وي که نه، دا موضوعګانې به وي. دلته اوس دوه خبرې دي. لومړی خبره دا ده ولې تنګوي، غلطي چیرته ده؟ بلې دوهم که ستا خبرې ته راشم، لیور دا حق نه لري چې وریندار په تنګ کړي، حتی د وریندار سره
تنها سفر نشي کولی د شریعت د نگاه نه. بله صحیح ده، تنها سفر ورسره نشي کولی. ما ته برور چا ویلی ویل زه لیوره سره عمرې ته ځم، ملمه زه ورسره ویل هلته مې میړه تیارو میدان ته راځي. ما میړه ته دوی چې کابل ته در پسې راشي ویل دولس کلن زوی مې ده، مالدې دولس کلن زوی سره دی تللی شي. داسې لیور سره مه ځه، یو چې شریعت منې کړي وي ښه خبره ده چې په هغې سره یې عمل وکړي. نو خورې زه نه پوهېږم دا څه ستونزه لري تا سره، خو که لیور دی برنامه ویني یا بیا تکرار ویني، لیور دا حق نه لري چې د ورېندار په ژوند زندګۍ کې مداخله وکړي یا هغه په تنګ کې. تا چې کوم احسانات کړي الله پاک به اجر درکړي، که د الله د رضا دپاره دې کړي الله پاک به په هغې اجر درکړي. خو ته دې باید خاون په دې باندې خبر کړي، په دې موضوعګانو باندې، چې سبا د دې نه بله موضوع پیدا نه شي. خو دلته یوه ډېره مهمه خبر دا ده چې لیور باید د خپل ځان سره فکر وکړي. یو ورور وي هغه پیسې لري چېرې څه د هغه کور ښه وي، ژوند زندګۍ ښه وي، یو بل ښه نه وي، هغه ورور ځان مجبور مکلف ګڼي چې د ورور زندګۍ کې مداخله وکړي، نقصانات راولي چې تر څو پورې دی اوبه خړي کې مایان ونیسي د ځان لپاره پیسې پیدا کړي. نو که دغسې موضوع موجوده وي دا هم د خپل ورور سره ده، ورور سره به خبره وکړي. ورېندار په هېڅ صورت نه شي په تنګولی، ورېندار سره هېڅ حق نه لري او نه د خپل ورور د بچیو سره حق لري، بلکې حق هم دا دی د خپل د ورورولۍ چې د هغې پوښتنه وکړي، خپل پرسي وکړي او بس. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. شغله زموږ غږ بل. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مشي خپرونې ته مهرباني پوښتنه وکړئ. سلامونه تا ته مولوي صاحب رحان ته. زما زړه پوښتنه دي، یو په تا چې کله د ما یو لس لکه سرمایه ده که نه، لس لکه به یو څه لکه به وي، د دې نه زما یو درې لکه څلور لکه قرض لاړ، یو نه سره نغدې شته. زه د دغه قرض کړم چې هغه څنګه وکړم، زکات او بل پوښتنه ده. تاسو د موضوع سره خو مطابق هم نه دي، خیر دی. تل آسمان کښې وګوره کوم ته زرغونه مونږ ورته وایي، راکته کېږي کله چې آسمان ورېږي وارېږي، ته د هغې په حساب کښې رقم رقم خبرې اورم، په دغه مې پوه کړي. لکه څه رقم خبرې دې اورېدلې؟ دا څه شی دي دندغه مونږ زرغونه ورته وایي، اووه رنګه یې څلور رنګه یې شنه یې سره یې نه. خو ته خو یو مثال راته ووایي، تا څه قسم خبرې دې په اړه اورېدلې؟ اورې ستا غږ راځي وروره. پوښتنه مې دا وه، مالته هم راته یو مثال پیش کړه چې تاسو په منطقه کې څه ډول خلک دې تعبیر کوي چې دا څه شی دی. اوس نو زمونږ خبره نه اوري. ریحان صاحب راځو محمود پوښتنې ته. پوښتنه دا وکړه، کله چې یو څوک استخاره کوي نو په نتیجه به یې څنګه پوهېږي؟ یا به خوب ویني، یا چې سحر راپاڅېده په کوم طرف باندې میلان ډېر، یو کار ورته پیدا دی، دی مجبور دی هغې دپاره استخاره وکړي. خو داسې کار چې روا وي، ناروا نه وي، ناروا کار دپاره. اوس یو غل به غلا کوي، بیا وایي چې سبا ته غلا کوم او استخاره ورته دشپې وکړم، رشوت اخلمه، استخاره ورته وکړم، غصب کومه، پردی ځمکه نیسم، شارک پکې جوړمه، دې ته استخاره کوم. دا خو بیا سړی په دې باندې کفر ته وځي، ځکه چې حرام ده. داسې هم نه کوي، ځکه هغه ورځني کارونه د هغې دپاره څوک نه کوي استخاره، ځکه دا خو حرام عمل. یو جلی هلک وایي دواړه سره تختو، راځی وایي استخاره ورته وکړو، غلطه خبره ده. ته خو ډېر مثالونه دي، اوس که یو مثال درته درکوم. خو دلته خبره دا ده چې کله استخاره وکړي، هغه کار چې روا وي شرعن ممنوع نه وي، حرمت نه لري، خبره د خیر او د شر ده، پکې ګټې او تاوان ده. پکې ګټه به مې پکې وي که تاوان به مې پکې وي، شر به مې پکې وي که خیر به پکې وي، دې دپاره به استخاره کوي. اللهم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک، اوږده دعا ده. په هغې کې دا کار هم یادېږي، که هغې نه وزده کولی شي په خپله ژبه کې پښتو فارسي کې دعا ووایي، دا کار پکې یاد کړي چې الهي پروردګاره دغه موضوع راته راپیدا ده، که خیر مې پکې وي ما پې پوه کړي، که شر مې پکې وي ما پې پوه کړي. یا به د شپې خوب ویني، د خوب تعبیر دې بیا پخپله نه وباسي، سیډونو پسې دې نه ګرځي چې فیسبوک کې پسې وګرځي راوګرځي چې مي صفحاتو کې ځان تعبیر پیدا کړي. نه، یو عالم نه دې پوښتنه وکړي، او داسې شیانه دې پوښتنه وکړي چې چاپې پوهېږي. داسې سړی نه وي چې ته ورته وایي مامار خوب کړي دی، هغه وایي مالداره کېږي. سړی وایي که رښتیا مالداره کېږم، سبا یې دښمن ټک وخوري، دښمن پسې ټک وکړي، کمار خو دښمن دی. یا بل چاته ونه وایي، که خوب یې ونه لید او سهار پاڅېد، میلان چې کوم طرف ته ډېر و، بس همغه د استخارې صحیح وتل دي، کولی شي په هغې باندې حرکت وکړي. مننه ریحان صاحب. راځو د ثنا پوښتنې ته. دې ویل چې خاوند مې په کرکټونو پسې ګرځي، په کرکټونو باندې پیسې مصرفوي، لمونځ نه کوي او هېڅ ژوند او کاروبار هم نه کوي، لکه کومه دعا راته وښایي.
دا خو دعا نه لري، دا نصیحت باندې کیږي، نصیحت ورته کوي. کرکټونه پسې ګرځي، کرکټ خو بیخي مرض ګرځېدلی دی، دا ټول خلک پی کرکټ دنه به ملي ټیم کھلاڑیان جوړیږي، سپین ګیرو چوباړي لاسو کې ونیول صحیح ده. دا خو یو څوک وي الله پاکې وځلی، صحیح ده وځلی. ما څونه د خپل کرکټانو اورېدلی دي، پوښتنه مې کړې ده، وایي د مانځه او د روژې خپه باندې نورې دنیا خو منځونه منځونه خو بیا نه کوي. نو کرکټ پسې که ګرځي، خو داسې د کرکټ پسې نه ګرځي چې دی لمونځ پرې دی او قمار پرې ولګوي، پیسې پرې کېږي او یا دی پکې لمونځ قضا کړي. نصیحت ورته وکړه، ورته ووایه چې د دې لارو نه راوګرځه. که چیرې ستا په نصیحت باندې نه کېده، سورت فاتحه، الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، تر ولد دوالینه پورې تا یویشت پیرې یا یولس پیرې یا اووه پیرې په غذا او په ترکارۍ باندې وایه، چوف کوی اشپزخانه کې، بیا به ورباندې وخورې، انشاءالله دې سره به صحیح شي. مننه رحم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زړګیه زموږ غواړي. السلام علیکم سیراج صاحب. وعلیکم السلام. ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. مهرباني. پوښتنه مې تاسو اورېدلې ویل چې په دې خو پوهېږو چې رشوت حرام دی، چېرته اداره کې غریب سړی پاتې شوی دی، ملا دې مخکې شوی. بله، ملا وایي رشوت ورکړی، نو ملا باندې خو وحی نه ده راغلی چې ملا به رشوت ورکوي، هغه ته به معاف وي. دا خو هسې ستاسې د ادامیانو خبرې دي، وایي چې هغه که ملا و زوی چېرته تللی و شکونو کې شي او داسې اوتې بوتې دي. رشوت که ملا ورکوي، که پیرې ورکوي، که شیخ الحدیثې ورکوي، که شیخ القرآن یې ورکوي، هر څوک چې ورکوي دا حرام دی. په دې باندې باید سر خلاص کړي هر څوک چې ورکوي. دا چې هر څوک په اداره کې ځان مخکې کوي او په رشوت باندې مخکې کوي، نور خلک پرې دا حرام دي، د اسلام د نگاهنه دا حرام دي، منې دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام منې ګرځولي دي، اله العالمین منې ګرځولي دي. او چې یو سړی په رشوت باندې ځان په یوه اداره کې مقرر کړي، هغه به بیا څه وکړي؟ بیا به وکړي څه؟ نه، چې رشوت ورنه کې نه مقررېږي، چې غریب پرېږدي. ډېر خلک داسې دي، سیرت صاحب، په لیاقت مقررېږي. یو خو باید په مجموع کې داسې قضاوت ونه کړی شي، وی با زه فساد اداري نه رادو، نه د دې ورور په اسلام ویل ممکن موجود به رشوت ورنه کې نه مقرري موجود به، ممکن موجود به، خو دغه سبه هم نه چې سل په سلو کې امداسي وي، او داسې به نه وي چې سل په سلو کې به بزرگان وي. نه، رشوت به حتما وي، مخنیوي به ته کې بل به کې بل به کې بل به کې. هدا تمویل ک چیرې تا رشتیا یو عالم د سیور باندې لیدلې چې غزان مخکې کړي او غریب پاتې شوی، خو دا څرنوري ته به معرفي کړي. بله، خبر خدا و امنیتی ملي ته به معرفي کړه، مې کوم چې معلومات شوه وي. بله، هغه به اعتراض کړی وي، خنه وچ تر موږ د خبره را رسولې، چالت دې مخکې رسولې، که چانه به اورېدلې ستا خو به غاړه خلاصه وه. خو ده ته اطمینان ورکوم، ګران وروره، تا ته اطمینان دا، که ملا وي، که شیخ الحدیث وي، که د علماو مشر وي، که هر څوک وي، ولو که په ګوتو یې قرآن کریم ولې نه وي لیکلی، خو چې دی رشوت ورکوي دا حرام دی، دا منې دی. او بیا چې غریب سړی شاته کوي او ځان په رشوت باندې هلته مخکې کوي، دا خو دوه ګناهونه دي. یو یې رشوت ورکړه، دویم دا دی حق حقدار ته ونسپاره. مننه رحم صاحب، د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدر مون لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مه ځئ، له خپرونې سره پاتې شئ. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. ریحان صاحب، راځو د شوکولا پوښتنې ته. شوکولا وي تقریبا اته لکه انس لکه روپۍ سرمایه لرم، په دې کې دوه درې لکه روپۍ مې قرض دي، زکات څنګه ورکړم؟ زکات خو
په ټولو پیسو باندې دشته دي چار سونه سرمایه لري او پیسې دي چاته قرض ورکړي د هغې زکات پتا شته دی خو که دا سړي ته دې ورکړي چې بیرته پیسې ته نن راوځي بیا در باندې زکات تر هغې نشته چې تر څوک پورې پیسې دي نه وي راوتي یعنی که یو وارې بیا تکرار کړم موضوع کمې پیسې چې لري د ټولو زکات در باندې شته خو کمې چې نقدې وي د هغې زکات به ورکړي کمې چې د چاته قرض ورکړي وي که داسې سړی وي چې هغه بس په یخ باندې لیکلي وي او سوري ته ایښي وي که نه نو نه درته درکوي یعنې وایي چې بس زه خو پیسې به ختمې شي نو بیا خو تر هغې پورې انتظار وکړه چې قرض پیسې دې راوځي او که چیرې عاجل راوځي زکات یې ورکړه مننه رحان صاحب بیا هم اړیکه لرو له کندهار السلام علیکم ورحمة الله زموږ غږ اورئ الو ستا غږ راځي مهرباني وعلیکم السلام پوښتنه وکړئ خورئ زما سلامونه تاسو ته غواړم چې مولوي صاحب ته او زه دغه پوښتنه لرم زما یو ورور دی یو څه پیسې هغه زوی ته اوس په لاس ورکړي دي او هغه زه یې اوس سره اړ یم چېرې دغسې تاوانونه کوي چې بیخي ډېر تاوانونه یې کړي دي ښه او خپل د ځان کور هم نه لري ښه خپل د ځان کور هم نه لري اوس دغه زما پر دا زما پر ورېنداري باندې پر ورېنداګانو اوس زکات کېږي او که نه کېږي دا ورور مې روزه نه کوي په ګمرکې خپل کار نه کوي پدغه معلومات کې چې هغه مولوی ریحان څخه راوکی سمه ده ریحان صاحب راځو د خور پوښتنې ځواب ته ویل چې ورور غریب شوی دی او حتی زوی کاروبار کوي هغه ټول تاوانونه کوي زه غواړم چې زکات ورکړم په دې ورندار باندې زکات کیږي چې ورکړم بالکل زکات ورکولای شي زکات ور باندې کیږي ته زکات ورکولای شي مننه ریحان صاحب راځو د اشوق الله ورور دویم پوښتنې ته دا کله چې باران وشي د سره زرغونه ورته ډیرې خلک وي اسمان کې یو شنه او سره او زیړه سي او لیک راځي نو چې دې په اړه ته خلک بلا بلا خبرې کوي بلا بلا تعبیرونه او یا کې دې شي باز خلک تری فالونه ونيسي شرط پته نه پکې د پالنې ول څه دا سي منګړت خبرې دي دا منګړت کسی دې دې سم ګرځي دا خلکو خبرې دي یو ورو اړیکه نیولې و دې ول چې دا اخبارونه زړه اخبارونه او باز کاغذونه چې په دې کریټونو کې راځي نو کې اتمی لیکنې اكيد شایعاتونه بم پکې نور داس خبرې بم پکې وکه دا موږ وسېزو د شریعت لمخ شریعت دا ګناه ده دا حرام دي اول خدای اخبارونه په دې کریټونو کې کې خودل صحیح نه دي ځکه اخبار د کتلو د پاره دی او هغه د سمبلولو د پاره دی بس هغه کې آیاتونه وي هغه کې بسم الله الرحمن الرحیم وي هغه کې د رب ذوالجلال نومونه وي نو په کریټونو کې کې خودل صحیح نه دي او کچېر کریټ کې چای خي وي ګناهګار دي به چې کریټونه میوه تر دې ملک پورې لا انتقال شي یا دیز نه چیرته انتقالېږي هر چا چې هغه اخبار ولید باید وای نه سوځي هغه اخبار باید کچېری د الله پاک نوم پکې یو خدای د انګلیسي م انګلیسي اخبار یو نغې کې دا شی نه بیان نوي کنه نو بیا کاغه وسوځي پروانک او کچېری د الله نومونه پکې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نومونه پکې وي آیات پکې وي قرآنی ترجمه پکې وي صحیح ده دا غي سوځول صحیح نه دي چیرته به جمع کوي به به دفن کوي راځو د خپل پښتنې ته لګونل نه اړیکه نیولې و وکړه چې قرآنی کریم وایم یا نور کتابونه لولم نمیز د کیږي او چې کور ته بیا راځم نو ظلم ډیر تنګ ربي زدني علم دا ډیر وایا هر منصب سی وایا او د دې ډیر ورت کا او په زمين کې کوشش وکړه چې د ډیر د مړو د خبرو نه ځان ساتي یعنی په ذهن باندې ډیر دغه تاثیر غورځي الله خو د مړو مړو دغه نه دا لوستل بل نشنحت باندې چې لیکل کړي دلته ټول شهیدان دي او شهید او غیر شهید پکې ورکته بل نو دا سینې دا ذهن کمزورې کوي کوشش کوه د دې نه ځان ساته او ربي زیدنی علم دا ډیر وای من نه رهان صاحب بیا هم خپل موضوع تر ازو موضوع مو د خبرو ادب ته ځانګړې شو رهان صاحب رهان صاحب یو بل مثال تر ازو د ځوانانو ته پر شو کله چې ځوانان د ځوانانو یو مجلس وي د خپل د مجلس د ګرم ساتلو لپاره مثال تو کې ټقال یو په یو نفر یو کس په کې ټارګټ او په نخه کې واغې پورې مسخري کوي حتی دا غي په تخلیق او جوړخ پورې مسخري کوي وغه له مختلفو شیانو سره تشبیه کوي او نور پیخان دي شرط دې تسلر خونه کوي ګناه کبیره ده عظیمه ګناه ده لوی ګناه ده د دې نه ځانو ساتي باید ځوانان او تمسخر خو بیخي حرام ده یو چا پورې مسخره کول ده بیخي حرام ده منه دي د دې نه باید ځانو ساتي ځوانانو باندې غا کومه به جای دې چې یو بل پورې ټوکی تقاری کوي خپل مجلس په مسخرو باندې ګرم ساتي د دې ملک د هندې لپاره فکر وکړي د دې ملک د جوړېدو لپاره فکر وکړي څنګه سره ځوانان خپل کلاسونه ورکی ته څو پوره د کشته ساحل ته وباسي صحیح ده دغه ستمسخور کول یو څوک سپکول بعضی خلک وی عادت لري
کله د یو پوجره کې ناستی، کله د بل پوجره کې ناستی، کله د بل پوجره کې ناستی، کله د بل پوجره کې ناستی، یا چیرې بل چیرته ناست وي، یو څوک توهین کوي، د چا سپکاوی وکړي. اصلا دا سړی په خپل ځان ته نه ګوري، دی په خپله پې سپک کاري، دی په خپله سپک دی. نو د دې نه باید په کلي ډول باندې ځان وساتي، ځکه هر سړی په خپل ځای کې عزت لري، حرمت لري، او هغه د الله العالمین یو بنده دی او په مخ د ځمکه باندې زندګي کولو حق لري. هیڅوک د چا نه دا حق نشي اخیستلی. من رحان صاحب اخیری اړیکه لرو اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غوري که غږ مو اوري، مهرباني پوښتنه وکړئ. ها، فکر کوم چې د دوی په اړیکه کې ستونزه ده. ریحان صاحب، بیا هم راځو خپلې موضوع ته، که وخت کېدی شي یو دقیقه یا دوه دقیقې وخت ولرو، بیا هم مجلس ته راځو. بعضې مجلسونه اکثره وخت کې مشران د خبرو کولو خپل حق شمیري چې باید دوی خبره وکړي. په دې کې کشران هم ناست وي که هغه ډېر تعلیم یافته هم وي، حق ورته نه ورکوي. ګورئ، په دې باندې ما مخکې په دې موضوع ډېرې خبرې په داسې موضوع باندې کړي، سوال راغلی دی، سوال خلکو پوښتنه کړې، جواب ورته ورکړی دی چې کشر ته حق نه ورکول کېږي، ځوان ته حق نه ورکول کېږي. یو خو دې دا کشر او ځوان هم داسې نه کوي چې مشران ناست وي او دی د هغوی د وړاندې شروع وي لګیا وي. کوم سړی او تازه د حقوقو نه فارغ شوی، تازه د حقوقو نه فارغ شوی، نو بیا چېرته چا کره مېلمه شوی، نو هلته ټول سپین ږیري قاضیان ناست وو، نو بس ده ورته شروع کړی ده او دا قانون ورته تشریح کوي. اخره کې یو قاضي ورته ویلی دی چې پوښتنه ترې نه کړې، بیا ایثار کړی، بیا د خلاصي لار ورته نه معلوم، نو دغسې کول هم نه پکار. او دا هم صحیح نه ده چې مشر لګی او کشر ته وخت نه ورکوي. هر څوک په مجلس کې حق لري چې د خیر خبره پکې وکړي، خوږه خبره وکړي، ښه خبره وکړي. مننه ریحان صاحب، دا چې د خپرونې د پای شي بدل، تاسو مننه ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ او تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو. تر هغې م پلو یو مهربان رب سپارم، هر چېرې چې یاست روغ جوړ، خوشحاله اوسئ.